السلام عليكم، ويلكم باك تو لايف ان برمنغهام. بس مجا رولو اي مساج چلتا ودا غدا نقول الصبح جيدي مجا ونكور چورو كللو ودا غدا بارنا جي كده مجا راج دتا وشي مشي بار موسم سنگي ره موسم کو خير در خوشتا موسم ده بار هو هو شوري كوزل رود ده ده بيزي رود ده اسيار ده او نور چې دې دې څه کې لا غادي او د موسم د کوټې کې وی ده کډګې دې ټولې نو دا غږ بل لا غږ ان کنټرولینګ په پونه مونه ته ری لا غږ او بل بوتي چې کی وی چې بل بوتي چې کی پچی شي لا غوي بل بوتي چې کی پچی شي لا غوي او بل دغه ځکه لا غږ چا ته هغه ګوري رګوري چې کنه په پونه مونه مونه ګنځه کې بزور ولو ان دغه ته چره ماري چلو کړی دي نہ ڈرل مل دم دے کہ شاوری ماوری ٹولو کے لاگی او بس کلا کمپلیٹ میں بتائیں انشاءاللہ نورا ویڈیو کو